السلام علیکم once again زه محمد عارف اور تاسو ګورئ پی آی ټي انسټیټیوټ. نن زموږ په ډیزاین ټیب کې ټاپک چې کوم ډاکومنٹ فارمیټینګ موبایل او تر فونټس پورې راغلی. نن به وایو سټیز ډیفالت افیکټس او پیراګراف. تاسو کتلی شئ موږ سره سټیز ډیفالت باندې موږ سره فرانکلین گوتیک فونټس دي. کله چې موږ لیکو نو دلته کې ګورئ تاسو موږ سره کم فونټس لګېدلي دي فرانکلین گوتیک. اوکې که تاسو غواړئ چې دا زه کله نیو پاڼه علم د دې په ځای ما سره فار ایگزامپل ما سره همدغه نوټس دي سوري زه فونټس اخلم ستاسو لپاره. تاسو ګورئ موږ سره ګوتیک فونټ لګېدلی دی الریډي په ډیفالټ باندې. چې کله موږ پاڼه کولاو کړو زه بله پاڼه کولاو کړم تاسو به پته ولګي راځم ډیزاین ته سوري فونټ ته رالم نو تاسو کتلی شئ چې په ډیفالټ موږ سره دغه فونټس لګېدلی دي. نو که زه غواړم چې نه ما سره په ډیفالټ باندې دغه فونټس نه لګېدلي او زه غواړم چې لرسي ما سره دا ټیکس دی او زه غواړم چې ما سره د دې فونټ چې کوم دی دا دی نه اور ایریل دی یا د فار ایگزامپل آفیس یا فار ایگزامپل چې کینډر چې کومې غواړې خو زه غواړم چلو ایریل صحیح شو. اوکې نو که ته غواړې چې دا دی نو جست سټیز ډیفالټ کا یس کا اوکې شو جي. کله ته چې نیو پاڼه هلې اوس چې کله ته فونټس هلې نو تاسو ته به اوس ښکاره شي چې موږ سره په ډیفالټ باندې کم فونټس دي هغه تاسو ته اوس خود الریډي ایریل دی موږ سره. نو ټیک سره ستا ټیکس به خود څه شي ایریل وي. دینا بعد موږ سره پیراګراف دی اور پیراګراف سپیسنګ دی. لایټ سی فار ایگزامپل ما سره یو ټیکس دی چې ورډ اور دلته زه پیراګراف ورکوم او ټیک شوله اور د دې زه نو سپیسنګ اخلم. ټیک شو د دې سلیکشن مې واخیستو زه فار ایگزامپل نو سپیسنګ دی اور تاسو چې کله ډیزاین ته راشئ پیراګراف سپیسنګ تاسو کتلی شئ یو په یو موږ دې ځنه په خود اخیستلی شو. ټیک شو که نه لکه ډبل اور دارنګې ریلیکس اوپن سو دا بای ډیفالټ دې موږ ته راکوي الریډي. که ته ډیفالټ ساتې نو دا دی ډیفالټ چې کوم یو وي اور دا موږ ته پری ډیفاینډ شوي دي. تاسو دې نه علاوه کسټم پیراګراف سپیسنګ ته چې راشي دې ځای کې هماغه پارټ دی چې کوم موږ په هوم ټیب کې ویلی و سوري ټاپ کې نه. اوکې دې ځای نه تاسو د دې فونټ چینج کولی شئ د دې سپیسنګ کولی شئ لکه بیفور افټر لیټس سی افټر سپیسنګ والا سیوا کومه نو تاسو وګورئ افټر سپیسنګ مې والا سیوا کړو یو بل پسې لرې شو. نو دې طریقې سره موږ پیراګراف ته سپیسنګ هم ورکولی شو. اوکې نیکسټ ټاپک موږ سره چې کوم دی هغه موږ سره په ډیزاین کې افیکټس موږ هله کارولی شو. کله چې موږ سره صحیح شیپس وي لیټس سی زه یو شیپ اخلم او دا شیپ ما واخیستو ټیک شوله اور اوس موږ کولی شو چې د شیپ باندې څه کړو افیکټس اپلای وکړو. هسې موږ ځان له افیکټس نشو کارولی. نو ډیزاین ټیب ته راځم او افیکټس ته چې کله رالم تاسو کتلی شئ یو په یو پکې زه خپل ښکلی ډیزاین اخیستلی شم. نو دا ما سره فار ایگزامپل ډیزاین شو زه دا ایډیټ کولی شم یو ټیکس هم ورکولی شم والا لیټس سی زه والا ټیکس ورکوم چې ډاونلوډ ټیک شوه که نه. نو دارنګې ښایسته ډیزاین موږ اپلای کولی شو په څه باندې په سوري افیکټس استعمالولی شو په شیپس باندې. دیټ مینز دیټ چې افیکټس موږ د شیپ دپاره استعمالوو. پیراګراف سپیسنګ الریډي موږ ویلي وو پیراګراف کې به سپیس ورکولو دپاره اور سټیز ډیفالټ مینز چې کله ته کوم فونټس په ډیفالټ راوستل غواړې جست سټیز ډیفالټ کلیک کا نو ستا کار به اوکې شي.